د هلمند ولایت یو شمیر اوسیدونکو شکایت کوي چې د ټول هلمند په کچه د برېښنایي تذکرو د ویش یوازې دوه مرکزونه فعالیت لري چې د غوښتونکو شمیر یې ډېر او ټولو ته رسیدنه نشي کولی. وار دی چې زما ور زما مخ ته مشر زو خلاص یو کشر مې دوا وار تل یا درې وار راغلی یا څلور وار راکم چې پرون زه خپل سترګو لیدلی حال چې ساده تکوم پرون یو سړی راغلو د نوزاد وسوالی سره ولما یو تاسو کې پردات تاسو کې ریه باندې یو ول سو غوانی خالی کرایا ز ورکوم تر نوزاد پر زم ورزم ولدم خپل د په ولا کلرم دا زه د وو د بل سپور کوم غش درته زبر ازم به د تاریخ وخت یې سوې وای دا تاریخ نه لري دا پلان کوي مش دا غواړو چې ورده وار خو دا پای چل شته چې بنځي بش پش پش سو غوانی تقریبا پر یو تاسو کې را مصرف راځي د پرمیه سره چې پرمیه ټکوي دا خو یو خبر او بل خبر دا باید اړ ول سوالی ته څنګه ولاړس باید څنګه ول سوالی ته څنګه ولاړس باید نو څاکلا ول سوالی ته څنګه ولاړس پتا ته ونه ولایت کې به دا دوه بیرو بار باید توجه خلکو کې دا څال دوی میاش پر یو تاسو کې را باندې وځ دا دا ولې دا رقم نه ساتم دا غلی دا سلون میاش کې چې دا ماده سکره به دا شو بیت پرتی دي دا سپنام شو بی کې تر اوسه پورې ګورې کې دي معلومات هیڅ معلومات نه کېږي دلته خو دا سیراشت چې بیا خنا ډېر ګرسر نو پات سړي چې هغه وسته والا هغه کار ورتيري ځا خپل کار کوي چې وستانه لري هغه دلته په میاشو په دو بدرو نه استوار دله دوه مساکله او سنگین و د مرجی او د ډېر لیل لور ځایوس خلاګ راځي دلته پر وټلو باندې شپې کوي تذکرو پیسې بیخي لوړې دي په مخ باندې چې یو څه راکښته شي د مامورینو د دغو سکمنده خواهش دی او یو زه خپله راغلی د سنګین ولسوالۍ سه یمه د سنګین یمه نو غواړم چې دغه پیسې نو کې دغسې دلته موږ راغلي پر وټلو مو شپې کړي په شپو شپو بیا دوی راته وایي چې دا ولاړ شئ دا تاریخ دوې میاشتې بعد شروع کېږي د دوو میاشتو تاریخ نو بیا تللي چې بیا راسو لا هم بله میاشت هم بل تاریخ ته مو انتظار کړي نو غواړو چې دغه مامورینو په ښه دغه سره خدمت وکړي او په ښه دغه سره یو څانګه دغه ته راواستئ ولسوالۍ ته راواستئ خصوصا ګګریش دی که مساکلا ده که سنګین ولسوالۍ ده په له دې سره هلمند کې د احصایې او معلوماتو ادارې مسؤلین وایي د برېښنایي تذکرو د اخیستلو په برخه کې د دغه ولایت د خلکو ستونزې درک کړي او زیاتوي هڅه یې پیل کړي چې د مرکز په ګډون په مساکلا ولسوالۍ کې هم د تذکرو د ویش یو یو مرکز جوړ کړي ان شاء الله په لنډ وخت کې به د دې په هلمند کې د آسان خدمت یو څنګه پال کیږي په نوم او ځکه نو تقریبا ډیر کارونه سوي او لښ کارونه پاتې نو شل شپې اله تر میاشت پورې به زم ان شاء الله اخري وخت به میاشت ونیسي پال کیږي د ولسوالۍ د پاره مو مادي کارونه روان کړی دي الحمدلله په دغه کې مساکلا په ولسوالۍ کې منځوري سوي ده د یو مرکز نو ځای مو ورته برابر کړی دي ما سوس په نور مامورینو او په نور تجهیزاتو باندې کار روان دی ان شاء الله هغه به هم په لنډو وخت کې فعال شي. هغه د احصایې او معلوماتو ملي ادارې د معلوماتو له مخې اوس مهال د ټول هیواد په کچه شاوخوا 12 میلیونو کسانو برېښنایي تذکرې ترلاسه کړې دي. پژواک خبري اژانس د پیښو رښتینې هنداره.